السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې وئ. ګرانو کتونکو، نن به درته اپډیټ درکوم چې په دې هفته کې به کم کم فلمونه په سینما باندې لګیږي. ستاسو وخت نه خرابوم، راځو خپل ټاپک ته. ګرانو کتونکو، نن به په سوات سینما سوات کې د پښتو ایچ ڈی فلم د ګندګیرو ګندګیر دا فلم به لګیږي، چې د هدایتکار نادر خان دی. په کاسټ کې جهانگیر خان، ارباز خان، اچھا گول صاحب، دیا جٹ، وردہ خان او مہک نور دا په سوات سینما سوات کې لګیږي. رانو کتون کو داغ جانتی بل فلم لگی پا پیکچر ہاؤس سینما پی خور کی دا پختو ایچ ڈی فلم بدماشی بمانی. رانو کتون کو بدماشی بمانی دا فلم لگی دی فلم ساز او ہدایت کار ارشد خان دے، پرکاس کے شاہد خان دے، سواتے دے، ببریک شاہ دے، ناکٹک سیب دے، تاریخ جمال ماما دے، نور دا کان دے بیک کار پپی میل تو سرمی ہے نور دا او دیا جٹا. رانو کتون کو دا فلم لگی دے پا پیکچر ہاؤس سینما پی خور کی. دغشان د بل فلم لګي په مسرت سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم بدماشي نه منم. دا فلم لګېدلې په مسرت سینما کراچۍ کې. د دې هدایتکار سید تهکالی دی. په کاسټ کې جهانگیر خان، ارباز خان، آصف خان صاحب، ببرک شاہ، ثنا خټک صاحب. په فیمیل کې افرین فری، سدرا نور او دغشان د نور هم ډېر زبردست کاسټ دا لګېدلې دی په مسرت سینما کراچۍ کې. دغشان ګرانو کتونکو، بل فلم لګېدلې په اپشا سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم د بدعملو بدعمله. ګرانو کتونکو، د بدعملو بدعمله د دې فلم هدایتکار ارباز خان دی. په خاص کې ارباز خان، عجب گل صاحب او جهانگیر خان او نور هم ډېر زبردست کاسټ دی. په فیمیل کې افرین فری، مہک نور او دغشان دیا جٹا. دا فلم لګېدلې په اپشا سینما کراچۍ کې. دغشان بل فلم لګېدلې په نشمین سینما کراچۍ کې. د پښتو ایچ ڈی فلم دې ته بدماشي وایي. ګرانو کتونکو، دې ته بدماشي وایي دا فلم لګېدلې په نشمین سینما کراچۍ کې. د دې هدایتکار شاهد عثمان صاحب دی. په کاسټ کې جهانگیر خان، عجب گل صاحب او ارباز خان. ګرانو کتونکو، دا شانتې بل فلم لګېدلې دی په آئینه سینما پېښور کې. د پښتو ایچ ڈی فلم دا گز دا میدان. د دې هدایتکار هم ارباز خان دی. په کاسټ کې شاهد خان، ارباز خان او جهانگیر خان. ګرانو کتونکو، دغه فلم په فیمیل کې سدرا نور دا، افرین فری دا او جیا بٹا. دا فلم لګېدلې دی په آئینه سینما پېښور کې. ګرانو کتونکو، دا شانتې بل فلم لګېدلې په صبرینا سینما پېښور کې. د پښتو ایچ ڈی فلم خیر دی یار نشه کې دی. د دې هدایتکار نادر خان دی. په کاسټ کې جهانگیر خان، ارباز خان، تواب سرزی، طارق جمال ماما او نور هم دا شانتې بیگ کاسټ دی. ګرانو کتونکو، دا فلم لګېدلې دی په صبرینا سینما پېښور کې. ګرانو کتونکو، دغه اپډیټ خو کافی نه خوښوئ نو ویډیو خامخا لایک کړئ. زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، وسلام.